شيء يو كلو ضروري او وحدة لا سنا خو جامع چې د توحید ټول اقسام یې درو کې را بند کړی دی. یعنی په قرآن کې څونه توحید ذکر دی د الله تعالی او څونه د الله سبحانه و تعالی توحید خبرې راځي، نو دا جامع په درې قسمونو کې بند کړی دی. اوس ته کامیابي غواړي، د کامیابي هم د الله په لاس کې ده. نو دا څنګه کېدای شي چې د هغه رب سره دې تعلق نشتی؟ کم رب سره چې کامیابي په لاس کې ده، ته کامیابي غواړي؟ د الله پاک د انسان د پیدایښ نه دا دی چې دا انسان د الله پاک عبادت وکړي، او دغه عبادت چې دی دا یو وظیفه ده الله پاک دی انسان ته ورسپارلې ده. که چیرته دا انسان په دې وظیفه کې کوتاهي وکړي یا دا وظیفه پریږدي، نو د انسان دغه زندگی بې مقصده ده. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله حمد الشاکرین، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ډیرو محترمو او معززو مشاهدين رونو، د الله سبحانه وتعالى معرفت او د رب العالمين سره تعلق جوړول د ډیره خوږه موضوع ده، او د اهمیت په لحاظ سره ډیره زیاته مهمه موضوع ده. وجه دا ده چې د الله د معرفت سره چې کمی فایدې متعلقې دي، هغه ډیرې بهترینې فایدې دي. په کوم زړه کې چې د الله سبحانه و تعالی معرفت راشي، په دغه زړه کې د الله سبحانه و تعالی سره محبت پیدا کیږي، او د الله سبحانه و تعالی سره محبت دا د دنیا او د آخرت سعادت دی. په دې کې شیخ الاسلام رحمه الله فرمای، وای کمال الانسان فی ان یعرف ربه، د بنده کمال دا دی چې خپل الله وپیژني، خپل رب وپیژني. فیحبه، ځکه چې کله الله سبحانه و تعالی وپیژني نو محبت سره شروع کی. په دې زړه کې د رب العالمین محبتی، نو د دې د وجه نه په دې زړه کې اطمینانی، راحتی، سکونی. او بیا فرمای چې کله د قیامت په ورځ باندې د الله په رحم باندې دا مؤمن جنت ته لاړ شي او خپل الله ویني، نو هلته به د رب العالمین په ملاقات باندې بیا داسې خوشحاله شي چې د هغې تعبیر نه کیږي. دغه شان په کوم زړه کې چې د رب العالمین معرفت راشي، په دغه زړه کې بے خوف الهی او خشیت الهی راځي. دا انسان دا بنده به د ګناهونو نه ځان ساتي، د ګناهونو نه یریږي، او که بل فرض په ګناهونو کې په یو ګناه کې مبتلا شي نو بیا ډیر زیات پیمانه وي، ډیر زیات پریشانه وي، ډیر زیات خپه وي. الله رب العالمین ته رجوع کوي، توبه او استغفار کوي، په دې باندې هم رب العالمین ډیر خوشحالیږي. بل په کوم زړه کې چې د الله سبحانه و تعالی معرفت راشي، نو په دغه زړه کې بیا په رب العالمین باندې توکل پیدا کیږي. اگر که په هغه باندې کم مشکلاتی، کم تکلیفونه، هغه خپل انساني جدوجهد کوي، کوشش کوي، خو د هغه په زړه کې یو اطمینان موجود وي، ځکه د هغه په زړه کې د رب العالمین معرفت وي، او هغه دا عقیده لري چې الله سبحانه و تعالی به زما هم حفاظت کوي، زما د بچو به هم حفاظت کوي. که دا بیمار شي هم په الله سبحانه و تعالی باندې باوري، اطمینان یې د ده په زړه کې. دغه شان په کوم زړه کې چې د رب العالمین معرفت راشي، نو په دې زړه کې بیا د عبادت جذبه وي. دې بنده ته بیا د الله سبحانه و تعالی عبادت خوند ورکوي، د الله سبحانه و تعالی ذکر ورته خوند ورکوي. عبادتونو کې بیا دا ډیر استعمالیږي، منځونو کې دا استعمالیږي، او منځونه کوي، او د الله سبحانه و تعالی عبادتونه کوي، روجې نیسي. وجه دا ده چې خپل الله یې پیژندلی. او د اهمیت په لحاظ سره دا موضوع ځکه مهمه ده که موږ او تاسو هسې سوچ وکړو، ډیر عظیم کائنات الله سبحانه و تعالی پیدا کړي دي، او په دې باندې په زرهاو کلونه
دا تیر شلو او ډیر انسانان پکې پیدا شلو او وفات شلو او دا کوم انسانان چې ژوند دي دا وفات کیږي خورو ته بزي دا څومره لوی نظام چې پیدا شوی دی په دې کې څه فائدہ ده او په دې کې څه راز دی دا ول الله پیدا کړی د دې نظام مقصد دا دی د دې کائناتو د پیدایش مقصد دا دی چې بنده خپل الله وپیژني د خپل الله معرفت حاصل کړي او په دې کائناتو کې سوچ او فکر وکړي الله فرمایي وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين دا ځمکې او د اسمانونو او دا نظام دا خو موږ هسې ابس نه پیدا کړی موږ حصلوبې نه کوو ما خلقناهما الا بالحق دا نظام د اسمانونو او د ځمکې الله فرمایي چې دا ما د حق دپاره پیدا کړي دي چې زما بندگان حق وپیژني زما معرفت حاصل کړي ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر انسانان هغه نه پوهیږي خپل عقل نه استعمالوي فکر او سوچ نه کوي وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا الله فرمایي چې د اسمان او د ځمکه دا خو هسې بې فائدې او باطله خو ما نه ده پیدا کړي په دې کې خو عبرتونه دي په دې کې خو د الله سبحانه وتعالی د معرفت هغه ذرایع دي چې څوک ورپکې سوچ وکړي دارنګه الله سبحانه وتعالی فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون په دې کائناتو کې د انسانان چې پیدا شوي دي او دا ټوله فائده د کائناتو د انسانان اخلي د دې مقصد دا دی الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دا زما عبادت وکړي دا زما خپل معرفت لپاره پیدا کړي دي چې په دې زړونو کې زما معرفت راشي او زما عبادت وکړي اياک نعبد و اياک نستعين من خاص ته عبادت کو ای زمونږ رب او خاص ته مدد غواړو ځکه چې د عبادت حقدار ته یا ایها الناس اعبدوا ای ټول انسانانو د الله عبادت وکړي ربکم ځکه خاص تاسو رب دی تاسو پیدا کړی تاسو نه مخکې قومونه پیدا کړی دي دا نظام پیدا کړی دی تاسو ته قسمه قسم فائدې درکوي نو د رب العالمین په خالص او په اخلاص سره د رب العالمین عبادت وکړي بل الله فاعبد وكن من الشاكرين قل اني امرت ان اعبد الله مخلصا له الدين وامرت ان اكون من المسلمين قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين الغرض دا كائنات او دا نظام او بدي نظام بخصوصا دا انسانان دا بندگان دا پیران دا الله سبحانه وتعالى د دې لپاره پیدا کړی دي چې د خپل رب معرفت حاصل کړي او د الله سبحانه وتعالى عبادت وکړي او بلې یوه نقطه دا هم ده چې دا غینه دا خبره معلومیږي چې د الله سبحانه وتعالى معرفت ډیر مهم دی الله رب العالمین د دې بندگانو د هدایت لپاره او د دې لپاره چې خپل الله وپیژني ډیر انبیاء کرام راغلي دي په زرهاو انبیاء کرام راغلي دي دا غوی ټول پیغام دا چې د الله بندگانو ته د الله تعارف وکي نو کدی باندې سره سوچو کی چې دومره زیات پیغمبران په دې موضوع باندې راغلي دي چې الله سبحانه و تعالی معرفت بندگانو ته وکي الله سبحانه و تعالی فرمای ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده واوحینا الی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وأتينا داود زبورا الله فرمي چې محمد صلى الله عليه وسلم تا ته موږ وحي کړی لکه څنګه چې موږ نوح عليه السلام ته وحي کړی او داغه نه روسته چې کوم پیغمبران راغلي دي هغه ته وحي شوی ده ډیر پیغمبران دي فرمای چې ابراهیم عليه السلام اسماعیل عليه السلام اسحاق عليه السلام يعقوب عليه السلام او داسې نور پیغمبران عيسى عليه السلام موسى عليه السلام دیر پیغمبران الله سبحانه وتعالى را لګلی دی د پاره چې د رب العالمین معرفت د الله بندگانو ته ورسی او دا پیغام ورته واضح کی او به خره کې الله فرمای چې رسل مبشرین و منذرین دا پیغمبران چې راغلی دي د الله سبحانه وتعالى دا د دې لپاره چې د الله معرفت بیان کی د الله توحید بیان کی د الله حقوق بیان کی او به هغه کسانو ته زیره ورکی سوک چې د الله سبحانه وتعالى حقوق ومني سوک چې د الله سبحانه وتعالى معرفت حاصل کی او سوک چې د الله سبحانه وتعالى په عبادت کې خپل جون تیر کی او هغه کسانو ته ایره ورکی انذار ورکی سوک چې د الله سبحانه وتعالى د حقوقنا اعراض کی او بلا محترم ورونو
د همدې دپاره الله سبحانه وتعالی دا ژوند موږ ته راکړی او د همدې دپاره الله سبحانه وتعالی د قیامت ورځ راولي. د دې حقیقت دپاره چې یو انسان د الله سبحانه وتعالی معرفت حاصل کړي، نو د قیامت ورځ او دا د الله معرفت ځان سره قبر ته یوسي، د حشر ته، نو د قیامت ورځ به الله سبحانه وتعالی په همدې معیار باندې حساب کوي هغه بندگان، هغه مؤمنان چې د الله سبحانه وتعالی معرفت حاصل کړی، هغوی ته به خپله رضا ورکوي، هغوی ته به جنتونه ورکوي، هغه به د مشکلاتونه او د تکلیفونو نه ساتي. او الله سبحانه وتعالی دې خپل معرفت موږ ته رانصیب کړي، او هغه بدبخته انسانان چې د الله سبحانه وتعالی د معرفت نه یراز کړی، د الله د بندګۍ نه یراز کړی، والعیاذ بالله، هغه به د داسې عذابونو او د داسې مصیبتونو او کړاوونو سره ملاو شي چې تصور به هم نه کړی. الله سبحانه وتعالی دې موږ ته په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. والله تعالی اعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. قدر من دورونو انسان چې په دې دنیا کې وخت تیری، د نور انسانانو سره تعلق جوړی، د نور انسانانو سره خبرې اترې کوي، د دې لپاره ټولو نه اهم شی هغه ښه اخلاق دي. موږ تاسې که چیرته وګورو په معاشره کې بد اخلاق خلک هم لیدلی شو او ښه اخلاق والا خلک هم لیدلی شو. یو بد اخلاق انسان څنګه کولی شي چې په ځان کې ښه اخلاق راولي؟ یا که یو انسان غواړي چې ځان به اخلاق انسان او ښه اخلاق انسان جوړ کړي، نو هغه څنګه کولی شي چې په ځان کې ښه اخلاق راولي؟ قدرمند ورونو، دې لپاره ډېرې لارې دي. ټولو نه اهم لار هغه دا ده چې یو انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړي، چې هغه په خپل ژوند کې د نورو خلکو سره څنګه تعامل کولو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به چې چا ستغه خبره، چا به چې ورته بده خبره وکړله، رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغې سره د عمل ښوده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف به چې چا پروپیګنډه کوله، د هغې خلاف به چې چا غلطې خبرې خپرولې، رسول الله صلی الله علیه وسلم به څه عمل رد عمل ښوده. همدغه راز قدرمند ورونو، ښه اخلاق په یو انسان کې د تربیت له امله هم راتللی شي چې د هغه ښه تربیت وشي. همدغه راز یو انسان کولی شي چې خپلو شاګردانو ته، خپلو بچیو ته ښه اخلاق ور زده کړي. د ښه اخلاقو راوستلو دپاره ټولو نه اهمه خبر هغه صبر ده، چې انسان کې باید صبر وي، انسان باید چې د زغم څخه کار واخلي. که موږ تاسو چېرته بد اخلاق خلک وګورو، د بد اخلاق خلکو ټولو نه غټه علامه او لویه علامه دی چې کله هم هغه ته تیزه خبر وشي یا د هغه د طبیعت خلاف خبره وشي، نو هغه چې دی خپل ځان هغه خبره په ځان باندې برداشت نشي کړلی، او یا هغه زغم ونشي لرلی په خپل ذهن کې، نو د هغې خلاف یو دم رد عمل وښیي، هغه خاموشي اختیار نشي کړلی، هغه غواړي چې خپل انتقام واخلي، او چې کله هم هغه د دې خلاف یو سخت رد عمل وښیي، نو قدرمند ورونو، همدغه انسان پې بیا بد ښکاره کیږي او همدغه انسان پې بد اخلاق ښکاره کیږي. همدغه راز ډېر وخت کې موږ او تاسې ګورو، یو څوک وي زموږ او ستاسې په خلاف خبره وکړي، پروپیګنډه وکړي، لیکنه وکړي، یو چغل خور انسان موږ او تاسې پورې راورسوي، او موږ او تاسې د هغې د حقیقت نه نیو خبر، او یو غلط رد عمل وښایو، او یا مو د خولې نه کنځلې وځي. نو قدرمند ورونو، دا ټولې خبرې د بد اخلاقیو سره تعلق لري. که موږ او تاسې چېرته غواړو چې د ځان نه بد اخلاقیانې وباسو او په ځان کې ښکلي اخلاق راولو، نو دې دپاره صبر راوستل په ځان کې پکار دي. هر کله تاسې کوشش کوئ چې د غلطې خبرې دپاره، بدې خبرې ته، د یو چا ستغې خبرې ته تیار کینی، او چې کله هغوی تاسو ته ستغه خبره یا بده خبره وکړي، تاسو په هغې باندې خاموشي اختیار کوي. د بدې خبرې بهترین جواب هغه خاموشي ده. د با اخلاق انسان جواب د کنزلې دپاره هغه خاموشي وي. قدرمند ورونو، تاسې کله هم په ژوند کې خپل ځان، خپل شخصیت دا په بد اخلاقیو، په کنزلو او په بدو خبرو باندې نشئ ګټلی. تاسې همیشه دپاره خپل ژوند کې خپل ځان، خپل شخصیت دا په ښه اخلاقو باندې ګټلی شي. دا یو چا سره په ښه معاملات کولو باندې ګټلی شي. دا یو چا سره په ښې طریقې سره خبرې کولو باندې ګټلی شي. قدرمند ورونو، د بدې خبرې جواب بده خبر نه وي. قدرمند ورو، کله هم چې یو سپک انسان سره تاسو مخ شي، یا یو کمزور انسان سره تاسو مخ شي چې هغه اخلاقي کمزورتیاوې لري، نو تاسې کوشش کوئ چې د هغه په بد اخلاقیو باندې، د هغه په کنزلو باندې، د هغه په شان رد عمل مه کوئ، بلکې تاسې خاموشه کینئ. ستاسې خاموشي به د هغوی دپاره د یو شکست سبب وګرځېږي. تاسې به وکړی شئ چې د خپلې خاموشي په ذریعه باندې هغه انسان ته جواب ورکوئ. قدرمند ورونو، په بدو خبرو باندې صبر کول دا د قوت علامت ده، چې هر کله په تاسې کې دا قوت راغی، تاسې د دنیا قوي ترین انسانان شولئ. تاسې د دنیا هغه خلکو کې راځئ چې کوم خلک د دنیا با اخلاقه خلک وي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. راشي چي يو كلو دور ري او د وحدت لا سنا، راشي چي يو كلو دور ري او د وحدت
سنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا أخلاق متعلق دا بروغرام شروع دي. دا الله رب العالمين ندعا كوما چا الله تعالى دا دي بروغرام بسبب سرا زمش بجوند كي وحقيقي بدلون راولي او زموږ په اخلاقو کې بهتري راولي. زه نن ستاسو مخته د دې موضوع متعلق مختصره خبره کول غواړم چې د اخلاقو او د عقیدې څه تعلق دی سره، یا پر الله رب العالمین باندې ایمان او د اخلاقو د دې دواړو څه ترابط او تعلق سره جوړېدلی شي. زما عزتمند ورونو، د الله رب العالمین باندې ایمان او د اخلاقو د دې دواړو ډیر زیات لازم او ملزوم تعلق سره شته. یعنی که موږ وګورو د انسانانو تصور ته، انسانان په دې حق له دوه قسمه دي. یو هغه انسانان چې هغه د الله تعالی پر وجود ایمان نه لري، ملحدین، هغوی اخلاقو ته څه نظر لري. بل هغه خلق چې د الله تعالی پر وجود باندې ایمان لري، د هغه پر وحدانیت باندې ایمان لري، دا غو څه تصور دی. دوه مختلف او متضاد تصورات زموږ مخ ته راځي. د ملحدینو تصور دا دی د انسان په حق لا، چې انسان دا د تطور په مختلفو پړاوونو کې راتیر سوی دی، د انسان د اوسنۍ شکل اختیار کړی دی. یعنی مخکې دی بیزو ولا دا غنه مخکې بل حیوانو، یعنی وس اخر انسان ترا ورسېدی. نو په دې صورت کې، یعنی په دې تصور سره، انسان داسې دی لکه د ځنګلې یو حیوان. او په ځنګل کې قانون څه وي؟ په ځنګل کې قانون هغه د سراع وي، د جنگ وي، د غلبې وي. هر هغه حیوان باقی پاتې کېدلای شي چې هغه قوي وي، پر نور باندې غلبه حاصله کوي، نو دی بیا ژوند مخته وړلای شي. او کم حیوانات چې کمزوري، هغه د هغو نسلونه ختمیږي. نو ملحدین و اخلاقو ته په دې جانب ګوري، یعنی دوی انسان ته عمومي تصور د انسان په حق له دا دی چې دا د حیواناتو د یو انواعو نه یو قسم دی. دوی وایي اخلاق نسبي دي، یعنی یو شی به نسبت و ما ته ښه شی وي، خو تا ته نسبت ته هغه به بد شی وي، بد اخلاق به وي. یو خلق به په یو زمانه کې ښه اخلاق ګڼل کېږي، په بله زمانه کې به بد اخلاق ګڼل کېږي. په یو ټولنه کې به یو صفت ښه اخلاق ګڼل کېږي، په بله ټولنه کې به بد اخلاق ګڼل کېږي. په یو ملک په یو وطن کې به یو اخلاق یو صفت هغه ښه اخلاق ګڼل کېږي، په بل ملک کې به بد اخلاق ګڼل کېږي. دوی دا عقیده لري. یا مثلا دوی براګماتي عقیده او اخلاق ته لري. مثلا هر هغه شی ښه خلق دی چې هغه فایده ولري، ماته مادي فایده ګټه ولري، دا ښه شی دی. او که ماته فایده نه لري، دا غلط صفت دی. بل طرف ته ایماني تصور دی و اخلاقو ته، هغه خلق چې د الله تعالی پر وجود او د هغه پر وحدانیت ایمان لري، د مؤمنانو تصور دا دی چې اخلاق خپل حقیقي واقعي وجود لري، پرته د دې چې موږ هغه کشف کو یا نه، یا زموږ سلوک د هغې سره برابر سي یا نه. د مؤمنانو تصور دا دی چې اخلاق د الله تعالی د صفاتو نه د هغې مستر او منبع اخیستل سوی ده. الله تعالی رحیم ذات دی، نو خپل بندگان ته امر کړی دی چې تاسو یو پر بل رحم کوي. الله تعالی عدل کوونکی ذات دی، بندگان ته وایي تاسو عدل کوي، ظلم مه کوي. الله تعالی رفق خوښوي، بندگانو ته وایي تاسو هم یو پر بل رفق کوي. او دا رقم ځینې صفات الله تعالی د ځان پورې مختص کړي دي، او بندگان ته وایي تاسو هغه په ځان کې مه راولئ، ستاسو نسبت ته هغه بد خلق دی، ځکه هغه د بنده د عجز و د کمزوري سره منافی دی، لکه د تکبر صفت، د جبروت صفت، او دا رقم هغه صفات چې د الله تعالی پورې خاص دي. نو د اخلاقو مصدر او منبع د الله تعالی صفات دي. بیا که موږ وګورو، یو د اخلاقو هغه مبادئ او اصول دي، او د هغې په باره کې دا عقیده ده چې دا خپله موجود دي،
خپل بذاتهی وجود لري، موږ به خپل سلوک هغې ته مقارنه کوو چې آیا زموږ سلوک د دې اخلاقو سره برابر سو، نو موږ ښه اخلاق والا یو، او که د دې اخلاقو نه خلاف دی نو موږ بد اخلاق والا یو. او یو د انسان په خپل نفس کې هغه فطرتي اخلاقي نزعه ده چې انسان خپل یعنی په فطرت کې ضمیر لري چې ضمیر ورته ویل کیږي، انسان ضمیر لري همیشه کوشش کوي چې زما خپل اخلاق د دې شو اخلاقو سره برابر کما، او که برابر نه وي انسان بذاتی یعنی په خپل فطرت کې په خپل زړه کې خپل ځان ناقص ورته معلومیږي چې ولې زه د شو اخلاقو سره نه یم برابر. او درم جانب د اخلاقو هغه مسؤلیت دی، مسؤلیت دا معنا چې الله تعالی موږ ته آزاد اراده راکړې ده، حریت یې راکړې دي، نو که موږ خپل سلوک د شو اخلاقو سره برابر کو موږ ته الله تعالی جزا راکوي، ثواب راکوي، او که موږ خپل سلوک یعنی په خپل آزاده اراده و حریت سره د غلطو اخلاقو سره برابر کو الله تعالی موږ ته سزا راکوي. بلکې دنیوي قوانین دا دي چې انسان هر هغه انسان چې هغه د ملک د قوانینو سره برابر ځي هغه ته سزا نه ورکول کیږي، خو څوک چې د ملک د قوانینو خلاف ورزي وکړي دا کس د سزا او د جزا مستحق ګڼل کیږي. نو زما عزتمند ورونو، د اخلاقي منظومه ټوله دا یو میتافیزیکي منظومه ده، یعنی مادي وجود نه لري، بلکې د دې ټولو وجود هغه غیبي دی. یعنی مثلا وس یو انسان که هغه سوچ او فکر وکړي چې زه که پر الله رب العالمین زه ایمان نه ولرم، نو کم هغه سبب او کم هغه شی دی چې هغه د دې باعث ما ګرځي چې زه د نیک او ښه سړی د ځانه جوړ کړم، زه د ښه اخلاق ولرم؟ دغه سبب څه شی دی؟ کم هغه شی دی چې ما پر دې باعث کوي چې زه نیک سړی سم؟ که د الله تعالی باندې ایمان او پر هغه باندې عقیده موږ لرې کړو، هېڅ یو شی زموږ په ژوند کې نشته چې موږ د ځانو سره نیکان جوړ کړو، هېڅ شی نشته. نو د دې وجې زما عزتمند ورونو، اخلاق و موضوع ډېره مهمه موضوع ده او اساسي موضوع ده، او هغه خلک چې هغوی مثلا د الله تعالی د وجود څخه انکار وکړي هغوی دا مسله ډېره ساده ګڼي، خو په حقیقت کې دا ډېره پیچلې مسله ده. د الله تعالی د وجود څخه انکار ته به د نورو ډیرو شانو څخه انکار کوي، د ډیرو حقیقي وجودي شانو څخه به ته انکار کوي، د فطرتي او عقلي اصول څخه به ته انکار کوي، د اخلاقي مبادئو څخه به ته انکار کوي. مثلا په دې ورځو کې وایو ښځه هغه د اسلام نه اوښتې وه او تللې د کفر ملکو ته، نو اوس دلته پوښتنه دا ده چې آیا دې ښځې یو سوچ او فکر وکړي، یو بحث یې وکړي، د دلیل پر بنا باندې دا الحاد حق ورته ښکاره سو او که نه؟ د دې ښځې خبرې چې موږ وګورو داسې معلومیږي چې دا هیڅ دلیل نه لري دا کومې عقیدې ته چې دا واوښتله، هیڅ دلیل عقلي بحث دې نه دی کړی، یو د دلیل او برهان پر بنیاد دا نه ده تللې، د دې دلیل دا دی چې پر ما سره ظلم سوی دی، یا زما سره ناانصافي سوی ده، یا پر ما باندې دا رقم پابندیانې وې، یا دا رقم ظلم پر ما سوی دی. نو دلته اوس دې زنانې ته دا سوال متوجه کیږي چې دا ظلم اصل څه شی دی چې ستا سره وسو، دا ناجائز او جائز څه شی دی، د دې تصور څه شی دی؟ که د الله تعالی وجود موږ لرې کړو، په هغه باندې ایمان لرې کړو، د روا او ناروا، جائز او ناجائز، حق او باطل، دا ټوله تصورات ختمیږي، بیا دا ستنه چې دا عدل دی، دا انصاف دی، دا شی جوړېدلی نه سي. په کوم بنیاد ته یو صفت ته وایې چې دا ښه شی دی او دا بل صفت ته وایې چې دا غلط شی دی؟ په کوم بنیاد باندې؟ که ته وایې چې زه د عقل پر بنیاد باندې وایم، سوال برته واردېږي چې د عقل پر بنیاد ته ولې دې صفت ته وایې چې دا ښه صفت دی او دا غلط صفت دی؟ زما عزتمند ورونه، هیڅ قسم جواب نه سي جوړېدلی. نو دا ښځه چې وایي چې زما سره ظلم سوی دی، نو اصل موږ دې ته وایې چې دا ظلم څه شی دی؟ ظلم ته پر کوم ترازو تلی چې دا عدل دی دا ظلم دی؟ دا ترازو ستا سره چیرې و؟ دا ترازو هغه وقایمېدای سي چې ته د الله تعالی پر وجود ایمان ولرې،
چې الله تعالی موجود دی، عدل ستا، انصاف ستا، او د عدل نه چې څوک واوړي ظلم سلو، بیا هغه وخت دا ترازو قائمولای سي چې زما سره په دې مسله کې ظلم وسو او په دې مسله کې دا شی حق دی دا باطل دی. نو زما عزتمند ورونو، د اخلاق و موضوع دا د عقیدې سره ډیره وثیقه او لازم ارتباط لري. کچیر موږ عقیده د خپل ژوند نه لیرې کو، پر الله تعالی باندې ایمان دا د خپل ژوند نه ساقط کو، هیڅ اخلاق پر دنیا پاتې کیږي نه. د دې وجه که موږ او تاسو د تاریخ په اوږدو کې وګورو، په دنیا کې چې هغه ظالم ترین خلک تیر سوي دي، هغه ملحدان تیر سوي دي. سټالین راواخله، هیټلر راواخله، ماوتسی راواخله، دې خلکو په میلیونو میلیونو انسانان وژلي دي. یوازې سټالین وایي 50 میلیونه انسانان وژلي دي. دا ټول ملحدین وو. دوی ولې دا انسانان وژل؟ دې ته د انسانانو مرګ داسې معلومیږي لکه د حیوانانو مرګ. انسان څه تقدس لري په الحادي فکر کې؟ هیڅ تقدس نه لري. د انسان او د حیوان د وینې څه فرق دی؟ د دوی په نظر هیڅ فرق نه دی. دواړه یو قسم حیوانان دي. صرف دې حیوان لږ تطور کړی دی، نور تطور نه دی کړی. نو زما عزتمند ورونو، اخلاق دا بنیادی مسله ده چې پر الله رب العالمین باندې د ایمان یو ثمره او فایده ده چې مؤمن ته یو ښه ژوند، خوشحاله ژوند هغه په دې دنیا کې ورکوي، مخکې چې په آخرت کې ثوابونه او اجرونه وویني. الله رب العالمین دې موږ ته نیک خلوق را نصیب کړي، او الله رب العالمین دې موږ ته پر اسلام او ایمان باندې ژوند راکړي، او پر هغې باندې دې مرګ راکړي. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. د الله معرفت داسې یو علم دی او داسې یو موضوع ده چې د دې دپاره الله پاک اسمانونه پیدا کړي، ځمکې پیدا کړي. الله پاک د دې دپاره الله پاک قبله ایښې ده، د دې دپاره الله پاک کعبه پیدا کړې، د دې دپاره الله پاک ټول انبیا کرام رسولان دا را لېږلي دي. د هغوی نه ښې خبرې ته راخله، واخله، خو زما نه واخله، دا قلم واخله، دا کتاب واخله، واخله، الله وایي واخله، هغه ښې خبرې ته اخله، او په خو خبرو باندې خوشحاله شي. دا خو پخپله خو ښې خبرې د سره کوي، په روڼ تندي د سره خاندي، لاس دله میلاوي د سره، نور څه ته مه غواړه. مونږ یو نبی او یو رسول هم نه دی لېږلی، الله پاک فرمایي، مګر د یو مقصد دپاره هم لېږلي دي. هغه مقصد څه دی؟ چې الله پاک خلکو ته وروپیژني، او د الله پاک عبادت په صحیح طریقه باندې وشي. سنا د تیری دلی د انصاف او